بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مختلف ویریشن د پوینټر ویریبل وکتل. په دغه کې مونږ ګورو چې مونږه یو پوینټر ویریبل کله ډیکلریشن وکړو نو مونږ د نل پوینټر نه د یو پوینټر ویریبل ډیکلریشن پلس انیشلایزیشن څرنګه کړای شو. نو په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ ډیمونستریټ کوو نل پوینټر. دا نل مونږ سره ډیفاین دی از ا نل پوینټر. مطلب دا دغه سټیټمنټ مونږ سره څه مطلب دی؟ دغه سټیټمنټ مونږ سره دا مطلب دی چې مونږ سره یو پوینټر ویریبل پی دا ډیکلیر شو په میموري کې چې په دغه کې مونږ سٹور کولای شو د یو میموري لوکیشن ایډرس. اوس دلته دا نل چې ورته کله اساین شي نو نل اصل کې پوینټر ویریبل دا مونږ سره پوینټینګ کی یو سپیسیفیک میموري لوکیشن ته په یو سپیسیفیک ټایم کې. نو کوم دغه سټیټمنټ هغه ایکسپلینیشن وکړو چې دغه سټیټمنټ څه مطلب دی. دغه سټیټمنټ دا مطلب دی چې په دغه لیول باندې موږ سره دا پوینټر ویریبل یو میموري لوکیشن ته پوینټینګ نه کی. کله چې موږ سره د یو میموري لوکیشن ته پوینټینګ نه کی نو هغه ته موږ په کیس کې څه ویلی شو، وخت موږ یو نل پوینټر. اوس دلته موږ کنسیډر کوو موږ چې کو دلته موږ یو لوجیکل یو کنډیشنل سټیټمنټ لیکو. په دغه کنډیشنل سټیټمنټ کې مونږه دا پی ویلیو دا کمپیر کړله د چه شي سره د نل سره، چونکې کبره تاسو خیال وکړئ نو مونږه د دغه پوینټر انیشلایزیشن د دغه نل پوینټر نه کړی دی. نو په دغه کنډیشنل سټیټمنټ کې به په کمپیریزن کې مونږ سره که دلته دا نل د نل برابر وي نو مونږ سره به چه شي چې دا مونږ سره نل پوینټر دی. زه به چې وکم راوبشم دا به کمپایل کم. کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی. زه به دا چې وکم زه به دا رن کم. چې رن مو کړو نو تاسو کتای شو چې مونږ سره دا کنډیشن ټرو شولو. کنډیشنل سیټ سټیټمنټ یې مونږ سره ټرو شو. چې ټرو شو نو په ریزلټ کې مونږ سره سټیټمنټ چې کوم د ټرو سټیټمنټ کې د ننه کوم سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ یې مونږ سره ایگزیکیوټ شولو. نو دا مونږ سره د څه شي د نل سیټ. اوس یو بل اگزامپل زه تاسو ته په نل پوینټر باندې وښوم. دا مونږ سره یو بل دویم اگزامپل دی. ګوره دلته مونږ چې وکړلو په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې لکه تاسو ته وخت نه کلیر شوی اوس په کوشش وکړئ. مونږ دلته چې وکړو دلته په دغه سټیټمنټ کې مونږ د ویریبل انټیجر ټایپ د دغه ډیکلریشن وکړلو. ورسره مونږ چې وکړلو مونږ انیشلایزیشن وکړلو. اوس په دغه سټیټمنټ کې مونږ سره چې په دغه کې مونږ ډیکلریشن وکړلو د پوینټر د کوم د پی ټی آر او د دغه مونږ انیشلایزیشن وکړلو د چه شي نه د نل پوینټر نه. د نل پوینټر یې مونږ سره یو سپیشل کیس دی. اوس یې دغه څه مطلب شولو په دغه لیول باندې چې دا کوم پوینټر ویریبل دی دا یو میموري ته هم نه پوینټ کوي، خو په بعد کې که مونږ وغواړو چې مونږ د دغه نل پوینټر په ځای باندې مونږ پکې یو میموري ته مطلب اډریسینګ وکړو. دلته مونږ سره دلته یو میموري نه اډریس کیږي، مطلب دا اډریسینګ یا پوینټینګ یو میموري ته هم نه کی. نو په دغه ځای کې مونږ په بعد کې بیا داسې لیکلی شو چې پی ټی آر از ایکول ټو امپرسنټ ا. امپرسنټ ا مطلب څه شولو چې مونږ سره د دغه ا چې کوم ویریبل دی د انټیجر ټایپ د دغه چې کوم اډرس دی دا اساین کا پوینټر پی ټی آر ته. دلته مونږ د څه کړی دی د سټیریک په ترو باندې د پوینټر پی ټی آر نه چې کومه ویلیوز ده نو دا ویلیو مونږ په دغه سټیټمنټ باندې دا پرنټ کړله. نو دلته مونږ سره په دغه کې دننه په دغه ایډرس کې دننه چې کومه ویلیو مونږ سره دا به ګوره زه تاسو ته کمپایلیشن ټایم کې به ما نه سیو کېدلو غواړي نو دلته به زه چې ولیکم نل انډرسکور پوینټر. دا مو سیو کړلو. سیو کېدو نه پاس به راشم کمپایل مو کړو څه ایرر پکې نشته دی. زه به دلته راشم دا به زه د کمپایلیشن نه بعد زه به دا رن کم. دغه نه به دا رن کم چې رن مو کړو نو تاسو کتای شو چې هغه سپیسیفیک ویلیو چې کومه یې مونږ سره بره مونږ اچالې ده په دغه میموري ایډرس ا کې. په دغه میموري ایډرس ا کې مونږ دا ویلیو اچالې نل پوینټر یې انیشلایز کړلو. دا پی ټی آر مونږ انیشلایز کړو د نل پوینټر نه. په بعد کې د دغه ویلیو مونږ ور رایټ کړه د نل پوینټر مطلب دلته سپیسیفیک ایریا ته پوینټینګ نه کی. دلته مونږ دا ډایرکټ کړله پوینټ ټوورډ میموري لوکیشن ا. او دلته په دغه سټیریک سره مونږ چې وکړو د دغه پوینټر لوکیشن چې کوم مونږ سره پی ټی آر میموري لوکیشن کوم ځای ته پوینټینګ کی په وخت کې چې کومه کانسټنټ ویلیو دغه کانسټنټ ویلیو مونږ ته چې کړله هلته مونږ ریډ کړله او پرنټ کړله. نو هوپفولي چې تاسو ته به د نل پوینټر نارملی
په بعضې ټینګ کې ګوره موږ د ډیفالت انیشلایزیشن دپاره دا سټیټمنټ لیکو. په بعضې ټینګ کې که تاسو خیال وکړو موږ د انټیجر ټایپ ویلیو ولیکو نو موږ چا انیشلایز کړو، د څه شي نه انیشلایز کړو؟ د زیرو نه. داسې موږ سره د کریکټر ټایپ والا د بیک سلیش زیرو نه، نو دا موږ سره او د فلوټ والا موږ سره د 0.0 نه، او حالانکه 0.0 د 0 نه برابر دی. نو داسې موږ سره ډیفالت ټایپ چې کوم پوینټر ویریبل دی د پوینټر ویریبل موږ انیشلایزیشن کو د نل پوینټر نه، او نل پوینټر موږ سره نثینګ، دا موږ سره پوینټینګ کیږي چې شي دم نه، بلکې دا موږ سره یو قسم میموري تم پوینټینګ نه کیږي. نو هوپفولي چې تاسو ته په دغه اگزامپل کې د نل پوینټر چې کوم بیسیک یوز دی دا به کلیر شوی وي.